وخت د خپل وچ ویلي ویلي سر په وچ ویلي باندې د مرګ خبره لیکلې ده. او سړی یو مري شل ورې نه مري که نه، مګر که په غیرت او په ننګ او په عزت او په بد او د وطن په دفاع کې سر کیږدي. سے لانے باندھے زورے اجڑی اٹھی تھی لارے دے زمرو دے پارا او دے میرو دے پارا جوئی سکتی تھی. دال دبا دانو دل تکی مریانو سی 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 دال دبا دانو دل تکی مریانو دادن بچان لری داد پر گلو وطن دادن گلو وطن دادن گلو وطن دادن گلو بے سبات پاکستان جنرالان خود غجد ارتجائی احزاب و مشران رامخت کری او دی خود بخاخا و ری درمی او حال طبیعتا بیانی ور کبی بی چنین دی دیوران کر کر دی آمو دریا بور واچا دی خورو دی نیولو پنتیجه دی مناسی تدر چگوی سب خوست ده طول اکر که من قامو در یاب تاوت چوله طول افغانستانی چاہتا بطر چٹن کرم سوچ روح نتن کی وی چاہتا بطر چٹن کرم سوچ روح نتن کی سنتا افغانا موسی داد سریالو وطن داد ننگیالو وطن داد ننگیالو وطن داد ننگیالو وطن پختون دی دی خنرخ لری دی تل لری دی دور لری دی رسم لری نن بده بده پاکستان وصل سر سری دا طول مسائل حل فصل کی دی افغانستان مسل سنه هم حل فصل کی دی تاسو تزلیه دا برا حل فصل سی دا سلاوی بام را طولی سی سی دا به دې قومونو ته چې یو د یوې خوا څخه او د دې سیمې نه یې راغلی او یو بل د بلې خوا څخه راغلی او د دې سیمې نه یې او په دې ټاټوټولي کې د ترپکې ویلي دي عزتونو او ننګونو او شرفتونو ته دې په سپکه سترګه کتلي دي او چې کله زموږ بیبیانې او زموږ خویندې میندې په دریاب تېرېږي او د دوی د غېږ څخه اولادونه د اوبو ته لیږي او اوبه یې پسې وړي د دې پوه څوک ادا کولی شي پښتو کې دې راته ووایاست. دوی قلوبونه کمایي کړل دوی خوست ورټولو که خوست د ابد دپاره له لاسه ورکړل درک ته تاسو پښتانه یاست تا دوی ټولو خبرو کېږي ما ته ووایه چې دوی توس کمایي کړی دی Dada nangyalo watan, dada nangyalo watan, dada nangyalo watan.